په ختیځ زون کې د 201 سېلاب قل اردو ځواکونه په قطعاتو، لیواګانو، کنډکونو او جزوتامونو کې ځای پر ځای شوي دي. 201 سېلاب قل اردو د ختیځ زون په 4 ولایتونو لغمان، ننګرهار، کونړ، نورستان او د کابل د سروبي ولسوالۍ ترڅنګ پنجشیر، پروان او کاپیسا کې امنیتي مسؤلیت پر غاړه لري. د دغه قل اردویان نومان حاتفي وایي ختیځ د هیواد په سطحه لومړی زون دی چې په 1491 کال د بهرنیو ځواکونو لخوا افغان ځواکونو ته بشپړ امنیتي چارې وسپارل شوې. حاتفي د امنیت په ټینګښت کې د خپلو ځواکونو د هلو ځلو یادونه کوي. عمدتاً از سال 91 تا به حال تماما فعالیت‌های محاربه‌ای، تصفیه‌ای، افراز کمین‌ها، چک پوینت‌ها، گزمه‌های سیاره که منصوبین ما اجرا می‌کنند بدون حمایت هوایی و بدون حمایت زمینی قوای ائتلاف انجام میشه. ناگفته نمانه که در بعض موارد حاد ما حمایت هوایی قوای ائتلاف با خود داریم. 201 سېلاب قل اردو 4 لیواګانې لري چې 4مه پلې لیوای د ننګرهار په 21 ولسوالیو کې فعالیت لري. په یاد ولایت کې مو د دې لیوا فعالیتونه له نږدې وکتل. د 4مې پلې لیوا رئیس ارکان ډګروال محمد جان وایي ښې اسانتیاوې لري او ټول پرمختللي وسایل یې په واک کې دي. سلاح ثقیله و خفیفه به دسترس خود لیوا قرار داده. ما یک کندک حمایت داریم. در کندک حمایه ما سلاح ثقیله موجود می باشد و سلاح ما طبق تشکیل مکمل پر هستند. در ارتباط سلاح خود ما هیچ کدام مشکلاتی نداریم. در بخش هوایی باز اگر ضرورت به هوایی باشد به مقام محترم قل اردو، مقام محترم سردرسی وزارت دفاع پیشنهاد می نماییم، باز به ما کمک میکنه. د دښمن پر ځالو د ښه هدف ملکي خلکو خپل سرتیرو ته د تلفاتو د نه اوښتو لپاره محاربوي زده کړې سرتیرو ته اړینې دي. خوابگاه سوزنک وظیفهش چی است؟ چون سوزنک در داخل از جای به جای می باشه، وقتی که کلنگ سوزنک میزنه، سوزنک پتاکی مرمی را میزنه، چی میکنه؟ مرمی فایر میکنه و از خوابگاه خارج میشه. د دې لیوا د ښوونې او روزنې امیر محمد نعیم وایي سرتیري د کابل په تعلیمي مرکز کې د زده کړو ترڅنګ په قل اردو او لیوا کې هم زده کړې او تمرینونه کوي. ما به داخل لیوای خود کورس های مختلف داریم. کورس کامپیوتر هست، کورس مخابره است، کورس تطهیر ماین است، کورس سیه است و کورس سلاح داخل تشکیل که ما سلاحی که داریم. ما فقط رو میپوشیم، ضربای خردریزی که از مین میه به طرف ما فقط حفاظت میکنه. یک نوع زره است، با همسود وظیفهش فقط اینمی است، دیگه کدام وظیفه خاص نداره. که مثلا در روزهای شنبه جمع نظام داریم و درس‌های سلاح M16 M40 M249 است و روزهای یک شنبه درس عقیدتی و سوادآموزی داریم و طبق پلان هر چیزی که از طرف آمرین که دستور داده شود، اگر وظیفه باشه، جمع نظام باشه، هر چیز باشه، با حسن صورت با خوبی و اجرا می‌گردد. یو شمېر سرتیري هم د دغو زده کړو په اهمیت خبرې کوي. وقتی که ما محاربه میریم شرایط بسیار خراب است. بین یک کوچه یا یک کوه یا یک جنگل یکی دیگر را دیده نمیتونیم. همون مخابره است که دو تا پرسنل یکی را با دیگر ارتباط میته و ما از آگاهی دشمن و از نجات دشمن نجات پیدا میکنیم. دا دولت موږ ته کمپیوټر زمینه مساعده کړې چې وکولی شو کمپیوټر زده کړو او خپل کنډکو ته ورشو، هلته په شعباتو کې کار وکړو او کمپیوټر ډېر ښه سیستم دی او کمپیوټر چې د نزد دی یو مکتوب لیکل، یو جدول لیکل، راپور د معاشاتو دی، دا به ډېر په سختۍ جوړیږي او که کمپیوټر د زده و ټول سیستم به اسانه یې درته. ما این مسلک را خواندیم به خاطر نجات دادن مردم
و به خاطر سربازای ملی اردو ما هر قسم مینه ها هم باشه که ما خونسا میکنیم. به خاطر خطر جان من باشه انشاءالله به خاطر مردم آن مینا را خونسا میکنیم. د امنیت پر راوستو کې د خلکو مرسته مهمه ده او له هغه سره خوا کې د امنیتي ارګانونو ترمنځ همغږي بیا اړین امر دی. د څلورمې پلې لواء مسؤلین وایي د ملي پوځ سرتېري 4 ساعته د نورو امنیتي ځواکونو سره په ګډه ګزمې لري. تمام وظایف ما در قدم اول از قماندانی هماهنگی و سپی ولایت ننگرهار پلانگذاری میشه و تمام ارگانهای امنیتی اردو، پلیس، امنیت ملی با هم یک جا در پلانگذاری اشتراک میکنن و بسیار یک روابط حسنه و نیک در بین تمام ارگانها موجود میوه. څلورمه لواء په خپل تشکیل کې درنې وسلې په واک کې لري. د لواء د توپچي امیر محمد داود وایي سرتېري په خپلو وسلو پوره حاکمیت لري او د اړتیا په وخت کې خپلې ځواکونه حمایه کوي. در تشکیل لواء 4 ما یک بطری توپچی که در کندک حمایت تشکیل است که تعداد 8 توپ می باشه که به خاطر جزدامای پیاده ما البته 2 ضربیان در ولسوالی خوگیانی و 2 ضربشان در کمبکانی خیل جا به جا گردیده و باقی توپای دیگه ما در ولسوالی بشن باشد. سونل ما فعلا بالای سرای خود حاکمیت یا متام دارد. در هر نوع شرایط، در هر نوع فعالیت های محاربه ما میتونه جزدامای پیاده خود حمایه آتشی نماید. 201 سیلاب قلو اردو وخت په وخت په خپل امنیتي ساحه کې عملیات ترسره کوي چې په وروستۍ میاشت کې ژمني عملیات پیل کړي. د دغه قلو اردویان نومن حتیفي د عملیاتو موخه داسې په ګوته کوي. نگفته نمونه که فعالیت هایی که تا به حال در صفحه تابستانی، بهاری، خزانی و زمستانی انجام شده و در حال انجام شدن هست، همه تلاش و کوشش قماندانی قلو اردوی 201 سیلاب و منصوبین مادری است که ما در آستانه تدویر انتخابات 3مین انتخابات ریاست جمهوری کشور و شورای ولایتی خود هستیم. به خاطر از اینکه ما تانسته باشیم در ساحه مسئولیت وظیفوی خویش فضای امن و امنیت ایجاد بکنیم تا مردم ما به خاطر آرام بتونن به سایت های رایدی مراجعه بکنن و از حق مشروع خود استفاده بکنن و همچنان ریاست محترم مستقل کمیسیون انتخابات هم با موجودیت امنیت مطمئن بتونن مراکز، سایت های رایدی و پرسنل خود استخدام بکنن و مردم ما از این حق خود بهره‌مند شوند و به خاطر آرام و با مسئولیت کامل بتونن که زعیم ملی آینده کشور خود انتخاب بکنن. د سهار شاوخوا 5 بجې د څلورمې پلې لواء سرتېري په چپرهار ولسوالۍ کې تصفیوي عملیات لري. د سرتېرو مورال لوړ برېښي او عملیاتو ته پوره چمتووالی لري. دا د 201 سیلاب قلو اردو د څلورمې پلې لواء سرتېري دی چې په چپرهار ولسوالۍ کې د نورو امنیتي ځواکونو سره ګډ فوزي عملیات لري. دوی عملیاتو ته چمتووالی نیسي او د چپرهار په لور روان یو. له هغو سرتېرو سره مې هم خبرې وکړې چې عملیاتو ته روان دي. دوی وایي د خلکو او هیواد په خدمت ویاړي او ډاډ ورکوي چې تر اخري سلګۍ به له خپلې خاورې دفاع کوي. ما همیشه در خدمت مردم خود هستیم و از مردم خود دفاع میکنیم، از وطن خود دفاع میکنیم و ما همیشه سعی و تلاش و کوششی که داریم به خاطر آوردن امنیت و صلح برای مردم ما است. زه د افغانستان هر وګړي هر مسلمان افغان ته دا ډاډ ورکوم چې د ملي اردو، ملي پولیس ټول ځواکونه ان شاء الله دې ته آماده دي چې 24 ساعته خپل وطن نه دفاع وکړي او خپل افغانانو ته خدمت وکړي. برای مردم اطمینان ما میتیم که دشمن از وطن خود ما هر لحظه باید گم کنیم و گم کردگرش هستیم. وظیفه‌ای که دشمن در محلات ولسوالی چپرهار لانه‌ها برای خود ساخته بود به خاطر نابودی از
ما یک وظیفه پیش رو داریم که ولسوالی چپاها را از وجود طالبا ما پاکسازی بکنیم. سربازای ما نیرویش روحیش کاملا عالی است. په ټوله کې اوس وسلوال مخالفین افغان ځواکونو سره د مخامخ جګړې توان نه لري، غلچکي بریدونه کوي او په لارو د جګړې سیمه کې له ماینونو کار اخلي. خودت پیش رو دو وسط باش و دو نفر تا مساعد یک چک کنید. د چپرهار تصفیوي عملیاتو 2 ورځې دوام درلود او له کومې نښتې پرته پای ته ورسېده. د څلورمې لواء د عامه اړیکو مسؤل شیرین آغا د دغه عملیاتو په اړه معلومات ورکوي. و در جریان عملیات ارگان‌های امنیتی قرار راپورهای کشفی که داشتن یک تعداد 10 الی 15 نفر مشکوکین در این ساعت دستگیر کردن و 3 میل تفنگچه دستی و دست آمد یک مقدار مواد مخدر از قبیل تریاک و چرس و همچنان یک مقدار زیاد تاپاهای ساختگی، یعنی مورای دولتی رو اونا شکل جعلی جور کرده بودن و واسطه راه و بعد اسنادهای جعلی به دست پلیس ملی آمد و در اخیر ما مطابق پلان با مستفیدا و بزرگان قوم و رئیس شورای انکشافی ولسوال و اشتراک قماندان صاحب امنیه و تمام مسئولین البته شورای را دایر کردیم که در زمینه تماما مشکلات مردم ما شنیدیم و از طرف مسئولین برای مردم محل یک قسمت وعده هایی که مربوط به نهادهای امنیتی بود، قسمت تامین امنیت البته وعده داده شد و مردم هم در این شورای بزرگ حمایت خود از نیروهای امنیتی اعلام کرد. د شمیرو له مخې د ملي اردو شمېر د ښځینهو په ګډون 195,000 ته رسېدلی او لا یې هم روزنه دوام لري. اوس د بل هر وخت په پرتله پیاوړي دي او د دې وړتیا لري چې د 2014 کال وروسته د هېواد ټولې امنیتي چارې په خپله سمبال کړي. کارپوهان وایي که چېرې افغان چارواکي د امنیتي ارګانونو د ښه تجهیز په موخه د بهرنیانو مرستې جلب او د خپلو ځواکونو ښوونه او روزنه پیاوړې کړي، نو شونې ده چې په ډېرې چټکۍ سره په هېواد کې سوله او ټیکاو رامنځته شي.